بسم الله الرحمن الرحیم. اکثر په پیپر کې په شارټ کوېسچن کې دا راخلي چې ډیفرنس وکړي د انډوسایټوسس اینډ ایکزوسایټوسس، یعنی مطلب په دوی کې فرق ظاهر کوي څه ته وایي. نو د 4 نمبرو یا د 5 نمبرو شارټ کوېسچن وي، د دې نه مخکې مونږ په ډیټیل باندې انډوسایټوسس او ایکزوسایټوسس ډسکس کړي دي، هغې نه تاسو خپل کنسپټ کلیر کولی شئ. خو دلته چې کوم دی نو دا د پیپر دپاره ډېر زیات زبردست دی. ټیک شو. نو ګورئ انډو څه ته وایي؟ انساید، یعنی مطلب کله چې سیل ته دننه په ډیر مقدار کې سسیز راشي نو دې ته څه وایي؟ انډوسایټوسس وایي. او دې خوا که وګورئ تاسو نو ایکزوسایټوسس کې ایکزو څه ته وایي؟ آوټساید، یعنی مطلب کله چې سیل په ډیر مقدار کې سسیزونه بهر ته خارج کی نو دې ته څه وایي؟ ایکزوسایټوسس ورته وایي. ټیک شو. نو the process in which substances are taken inside the cell، هغه پروسس چې په هغې کې substances سیل ته دننه راشي هغې ته موږ انډوسایټوسس وایو. او دلته وګورئ the process in which substances are released outside of the cell، هغه پروسس چې په هغې کې سیل substances بهر ته خارج کی هغې ته ایکزوسایټوسس وایي. ټیک شو. په انډوسایټوسس کې پلازما ممبرین یا سیل ممبرین فولډز انورډ، یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی سیل ممبرین دننه طرف ته فولډ کیږي، سایټوپلازم طرف ته فولډ کیږي او ویزیکل چې کوم دی جوړوي، داسې ګول سټرکچر جوړوي. که دې ځای ته تاسو راشئ یعنی مطلب دا زموږ سره سیل دی، دا سبسټانسز دي، نو دا چې کوم دی نو ورو ورو دا سیل ممبرین دننه طرف ته چې کوم دی انفولډینګ کیږي، یعنی مطلب دننه طرف ته فولډ کیږي. ټیک شو. او په اخره کې چې کوم دی نو یو ویزیکل جوړ کی. ټیک ده. دلته که مونږ راشو نو فارمډ ویزیکلز فیوزز وذ پلازما ممبرین یا سیل ممبرین. په ایکزوسایټوسس کې چې کوم جوړ شوی ویزیکل دی نو هغه ورو ورو ممبرین طرف ته ځي او د ممبرین سره فیوز کیږي، په اخره کې چې کوم دی د ممبرین سره فیوز شي. ټیک شو. نو ویزیکل ختمیږي، دلته جوړیږي، دلته ختمیږي. ټیک شو. اوس زموږ سره چې کوم دلته دی نو په انډوسایټوسس کې پلازما ممبرین یا سیل ممبرین کمیږي، ډیکریز کیږي. ولې ډیکریز کیږي؟ ځکه چې دا سیزونه چې کله دننه ځي نو دا خو په دې سیل ممبرین کې راپیک کیږي که نه، نو د دې سیل ممبرین نه به دا حصه اوس کټ شي، نو دا سیل ممبرین به وړوکی شي. ټیک ده، کمه به شي. سیل ممبرین یا پلازما ممبرین په انډوسایټوسس کې کمیږي. که دې خوا تاسو راشئ نو ګوره دا جوړ شوی ویزیکل ورو ورو ممبرین طرف ته ځي او د ممبرین سره فیوز کیږي او دا بیا د ممبرین حصه جوړیږي، نو یعنی مطلب ممبرین غټیږي، کولاویږي. ټیک شو که نه. نو پلازما ممبرین یا سیل ممبرین انکریز کیږي، دلته سیوا کیږي. ټیک شو. بل په انډوسایټوسس کې چې کوم مټیریلز دي نو دا فرام آوټساید ټو انساید. مټیریلز آوټساید پراته دي که نه په ایکسټرا سیلولر انوایرمنټ کې، یعنی مطلب د سیل نه بهر پراته دي، نو دا به انټرا سیلولر انوایرمنټ ته ځي، یعنی مطلب سیل ته به دننه ځي انټرا سیلولر انوایرمنټ ته. نو موږ ځکه وایو چې مټیریلز فرام آوټساید ټو انساید، دا به ورو ورو سیل ته دننه لاړ شي. ټیک ده که نه. په ایکزوسایټوسس کې که وګورئ نو مټیریلز فرام انساید ټو آوټساید، دا مټیریلز په سیل کې دننه پراته دي، دا ورو ورو چې کوم دی نو بهر طرف ته ځي، په اخره کې بهر ته خارج شي. ټیک ده. دلته چې کوم انډوسایټوسس انکلوډز فیګوسایټوسس اینډ پینوسایټوسس. په انډوسایټوسس کې زموږ سره بیا 3 قسمونه دي، خو تاسو به د کتاب کې 2 ډسکس کړي دي چې کله سیل سسیز ځان ته دننه کوي خو دا په سالډ شکل کې وي، یعنی مطلب یو خاص شکل وي، ټوس شکل کې وي، نو دې ته بیا موږ سیلولر ایټینګ وایو، یعنی مطلب فیګوسایټوسس ورته وایو، ځکه چې سالډ شکل کې سسیز خوړل دې ته ایټینګ وایي. ټیک شو که نه. او پینوسایټوسس ته وایي چې کله سیل ځان ته سسیز دننه کی خو دا په لیکوډ شکل کې وي. ټیک شو که نه. مطلب د اوبو په شکل کې وي، نو دې ته سیلولر ډرینکینګ وایي، یعنی مطلب د سیل سکل. ټیک ده. نو انډوسایټوسس کې که فرض که سیل ځان ته سسیز دننه کړی وي خو په سالډ شکل کې دننه کړی وي نو دغه انډوسایټوسس ته به بیا موږ فیګوسایټوسس وایو. او که فرض که سیل ځان ته سسیز دننه کړی وي خو په لیکوډ شکل کې او د هغې سره ډیزالوډ سبسټانسز چې کوم دی دننه کړي وي نو بیا به دې ته موږ پینوسایټوسس وایو. دې ته سیلولر ایټینګ وایي، یعنی مطلب د سیل خوړل، او دې ته سیلولر ډرینکینګ وایي، یعنی مطلب د سیل سکل. ټیک شو. دلته که تاسو وګورئ نو په ایکزوسایټوسس کې زموږ سره سیکریشن اف کیږي، یعنی مطلب د سیزونو خارجېدل پکې کیږي، د هارمونز خارجېدل پکې کیږي، لکه انسولین هارمون شول یا نور د دنیا هارمونز دي، نو دا په ایکزوسایټوسس پروسس باندې بهر ته ځي. یا نیورو ټرانسمیټرز دي، یعنی مطلب زموږ په جسم کې چې په نیورانز کې میسج ځي نو یو نیوران چې بل نیوران له میسج ورکوي نو دا د نیورو ټرانسمیټرز په ذریعه باندې ورکوي. نو یو نیوران چې د نیورو ټرانسمیټر خارجوي نو دا په کوم پروسس باندې خارجوي؟ دا په ایکزوسایټوسس پروسس باندې خارجوي. ټیک شو که. د دې نه علاوه که په سیل کې دننه څه پالتو مواد جمع شوي وي نو هغه په ویزیکل کې چې کوم دی نو مطلب بند وي او هغه چې کوم دی نو بیا سیل ممبرین طرف ته لاړ شي بهر ته ریلیز کی، نو سیزونه خارجول ویسٹ مټیریل خارجول چې کوم دی دا هم په ایکزوسایټوسس پروسس باندې کیږي. ټیک شو. دغه شانتي که مونږ اگزامپلز لراشو، یعنی مطلب سیلز چې کوم دی ټیکنګ ان واټر اینڈ سالوبل سبسټانسز، یعنی مطلب سیل چې کوم دی نو ځان طرف ته اوبه دننه کی او په اوبو کې چې کوم سالوبل سبسټانسز وي هغه ځان طرف ته دننه کوي، نو دې عمل ته څه وایي؟ انډوسایټوسس ورته وایي. ټیک شو که
لکه ډایګرام لکه راشي نو ګوره تاسو ته مو وایي چې دا ایکسترا سیلولر انوایرمنټ دی، مطلب د سیل نه بهر انوایرمنټ دی. نو په دې کې دا سبسټانسز دي او دا چې کوم دی نو انټرا سیلولر انوایرمنټ دی، مطلب د سیل د ننه ماحول دی. نو ورو ورو چې کوم دی نو سیل ځان ته دا سیزونه د ننه کوي، نو دا سیل ممبرین د ننه طرف ته انویجینیټ شي، ټیک شو کنه. او پاکټ لایک سټرکچر پکې ورو ورو جوړیږي، دغه پاکټ لایک سټرکچر ډیپ زی یعنی مطلب جوور زی او په اخر کې چې کوم دی نو یو ویزیکل جوړ شي، دغه ویزیکل چې کوم دی بیا د سیل د ننه طرف ته روان شي، ټیک ده کنه. نو دې عمل ته موږ سوایو انډوسایټوسس ورته وایو. کدی خو موږ راشو نو مطلب د دې مثال پنکریاټیک سیلز چې کوم دی، مطلب د پنکریاس چې کوم بیټا سیلز دي نو هغه څه چل کوي، انسولین هارمون خارجي. نو دغه د ایگزوسایټوسس پروسس په ذریعہ باندې یعنی مطلب که فرض کړه انسولین هارمونز جوړ شوی دي او دا ویزیکل بیا ورو ورو ممبرین طرف ته ځي، نو دا ممبرین طرف ته شي د ممبرین سره فیوز شي، په اخر کې چې کوم دی نو سیزونه بهر ته خارج کی او دا د ویزیکل چې دا کوم ممبرین دی دا د سیل ممبرین ته انکارپوریټ شي، یعنی مطلب د دې سیل ممبرین حصہ جوړ شي، نو سیل ممبرین غټ شي، ټیک شو ګان. نو په دې طریقه باندې زموږ سره انډوسایټوسس او ایگزوسایټوسس وي. اوس تاسو د معلوماتو لپاره یاد ساتئ چې انډوسایټوسس او ایگزوسایټوسس ته په شریکه باندې بلک ترانسپورت هم وایي، ځکه چې په دې کې مینی مالیکولز په سیم ټایم باندې چې کوم دی یا دننه ځي یا بهر ته ځي، یعنی مطلب ډیر مالیکولز دننه ځي په یو ټایم باندې او ډیر مالیکولز چې کوم دی بهر ته ځي په یو ټایم باندې، دې ته بلک ترانسپورت وایي، ټیک شو ګان. دې ته ویزیکولر ترانسپورت هم وایي ځکه چې په دې کې ویزیکلز انوالو وي، مطلب په انډوسایټوسس کې ویزیکل جوړیږي او په ایگزوسایټوسس کې چې کوم دی نو ویزیکل ورو ورو ختمیږي، ټیک شو. نو دې ته ویزیکولر ترانسپورت هم وایي او دې ته چې کوم دی نو زموږ سره اکټیو ترانسپورت هم وایي ځکه چې په دې کې انرژي یعنی اي ټي پی پکې خرج کیږي، ټیک شو. هم په انډوسایټوسس کې خرج کیږي، هم په ایگزوسایټوسس کې خرج کیږي. نو دې دواړو ته په شریکه باندې اکټیو ترانسپورت هم وایي. اوس که فرض کړه تاسو کوېسچن وي چې دا به زموږ سره پرایمري اکټیو ترانسپورت وي که سیکنډري اکټیو ترانسپورت، نو نه دا نه پرایمري اکټیو ترانسپورت دی نه سیکنډري اکټیو ترانسپورت دی، ځکه چې په پرایمري اکټیو ترانسپورت به الوي چې که فرض کړه د سیل ممبرین ډایرکټ چې کوم دی اي ټي پی خرج او دا سیزونه ځان د ننه طرف ته وړلې د ویزیکلی جوړولې، نو دا بیا پرایمري اکټیو ترانسپورت وي. او یا که فرض کړه دلته چرته څه آیانیک کنسنټریشن ګریډینټ انوالو وي او د هغې نه فایده اخیستلې او بیا دا جوړېدلې، نو بیا به موږ ورته سیکنډري اکټیو ترانسپورت ویلې. خو نه دا چې کوم ویزیکل جوړیږي نو دا دغه شانتي جوړ شي او د هغې نه پس بیا چې کله دا ویزیکل د سیل د ننه طرف ته ځي داسې سایټوپلازم ته د ننه ورو ورو ځي، نو په دې دوران کې اي ټي پی خرج کیږي، نو دې ته موږ ویزیکولر اکټیو ترانسپورت وایو، ټیک شو. یا ورته بلک اکټیو ترانسپورت وایو، صحیح ده کنه. مطلب دا نه پرایمري اکټیو ترانسپورت دی نه سیکنډري اکټیو ترانسپورت دی، خو اکټیو ترانسپورت دی، ټیک شو. دغه شانتي که موږ دلته وګورو نو داسې نه ده چې یعنی مطلب دا ویزیکل ډایرکټ یا دا ممبرین ډایرکټ چې کوم دی نو اي ټي پی خرج کوي، نه دا ممبرین چې دا ویزیکل چې کله د سیل ممبرین طرف ته ورو ورو ځي په دې مومنټ په دوران کې چې کوم دی نو اي ټي پی خرج کیږي، نو مطلب دا نه پرایمري شو مطلب ممبرین یې ډایرکټ نه خرج کوي او نه سیکنډري شو مطلب د آیانیک ګریډینټ نه چې کوم دی کنسنټریشن فایده نه اخلي، بلکې زموږ سره چې کوم دی د دې په مومنټ کې استعمالیږي دا انرژي، نو په دې وجه باندې دې ته هم زموږ سره چې کوم دی نو بلک اکټیو ترانسپورت یا چې کوم دی ویزیکولر اکټیو ترانسپورت وایي. دا پرایمري اکټیو ترانسپورت او سیکنډري اکټیو ترانسپورت نه دی، ټیک شو. نو په پیپر کې چې کوم دی نو بس شارټ شانتي دا د 4-5 نمبرو دپاره کافي دی، سره د ډایګرامز تاسو ته به فل مارکس میلاویږي انشاءالله، ټیک ده.